چکینی نورو وطنونو لظلم لویوي مندې لیونی دی نادانې دی مندې لیونی دی نادانې دی. زما وطن د سرو او سپینو نه ډک، زما وطن د سرو او سپینو نه ډک، زه مزدورو پسې بهر ګرځمه. د محترم رحمت شاه سایل صاحب دا شعر زه په یوه داسې غمجنه موقع باندې وایم چې پرون زما د کلي زما د چم نه د یو داسې پیمخې ځوان جنازه پورته شوې ده چې هغه به په سعودي عربستان کې مزدورۍ کولی. ظاهر خان د یو غریب پلار بچی و. هغه په دې مجبور و چې خپل خوږ وطن، خپله خوږه کورنۍ او خپله خوږه خاوره پرېږدي او په بهر ملک کې مزدورۍ وکړي. خو که تاسو د رحمت شاه سایل صاحب په دې شعر باندې غور وکړو نو ستاسو سترګې به وغړېږي. سایل صاحب لیونی نه دی چې هغه وایي چې زما وطن د سرو او سپینو نه ډک، زه مزدورو پسې بهر ګرځمه. هغه بلکل رښتیا وایي. زما په وطن کې څه نشته، خو زما د وطن په سرمایو، زما په ذخیرو او زموږ په معدنیاتو باندې یوه داسې بلا اموخته ده، یوې داسې بلا پې پنجې خښې کړې دي چې د هغې نه زما قام ته پیده نشته. ځکه زما د وطن هر بچی مجبوره دی چې هغه به بهر ملک ته ځي او مزدورۍ به کوي. هغه د دې وطن په پیسو باندې خپله کورنۍ نشي ساتلی. ظاهر خان د خپل ژوند په سرلي په دغې خاوره، په هغې پردي وطن کې، په هغې ګرمۍ کې د ژوند په سرلو نه لاسونه ووینځل. خپله ځواني خاورې کړه. د ظاهر خان سره د هغه د کور د هر یو تن د هغه د خپل خپلوانو ارمانونه تړلی شوي وو او هغه ارمانونه د تورو خاورو لاندې شول. خو اوس به مونږ او تاسو له داسې یو سوچ کول پکار وي، او که دا سوچ مونږ د اوس نه ونه کو نو خدای مکه چې د ظاهر خان په شان څومره ځوانان به په تابوتونو کې راوړي خپل کلي ته او خپلې کورنۍ له. مونږ په ویزو باندې شپږ اته او لس لاکه روپۍ لګوو، خو داسې نه کوو چې دغه پیسې راوالو او خپلو بچو له پې دلته په خپل وطن کې مزدورۍ او څه کاروبارونه شروع کړو. کم از کم دغه بچي خو به ستاسو د سترګو وړاندې وي که نه؟ شپېله خو به کور ته راځي، که شپېله نه نو په هفته کې خو به راځي که نه؟ په میاشت کې خو به راشي که نه کور ته؟ په خپلو ګریوانونو کې سوچ وکئ، لږه دې وي خو په خپل وطن دې وي. زه دا نه وایم چې خامخا په بهر ملکونو کې مزدورۍ مه کوئ، خو دومره لږه ډېره مزدوري وکئ چې په دې خپله خاوره، په خپل کلي او په خپله علاقه او په خپل وطن پې شته شئ. نورې ګل ځوانۍ په پردي وطنونو کې مه خاورې کوئ. بس زه به دا خپل جذبات په دې ټپه راغونډ کړمه چې د تورو خاورو لاندې یاره، د تورو خاورو لاندې یاره، هغه ګېډۍ زلفې دې شته که خاورې دي نه. د خپلو شونډو مسکي توپ شو کوي، د زړه ټوټې پردي وطن ته لیږي، د شوګیرو سترګو نه خوب شو کوي، خپل ګل بدن پردي ګلشن ته لیږي، پردو ازغوله په نازونو ګلالي لویوي مندې لیونی دې نادانې دې مندې لیونی دې نادانې